السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ امید دا چې ټول وې ان شاء الله شوستا والا مری غلرا میز ویڈیو جوړای دی گاڑی متعلق چې پاسه فیوز باکس ہے یو فیوز باکس ادا دی بار لگی دو دغه فیوز متعلق ان شاء الله به زه ته تمه بلا ویڈیو شې شای دا یو فیوز باکس بار دو لو سوالے ائی دا دا چھ دا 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 کٹر دا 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 باو کو دا ہے چیک ٹھیک سلا دا شن نہ فیوز فیوز نہ دی فیوز فیوز خپل دا دے ڈائیگرام پر لکھلا دا او کوشش ودا کئی چ فیوز کتو سے خپل ور چا یہ او کم ہستری تا چا دا ڈائیگرام مطابق فیوز وا چا ویل کا اپنی چ سیما فیوز لوڈ وی هغه مطابق دی تور لگاولای کنه لکه دا د شیس دا 30 نمبر فیوز دا د 30 په ځای کته 10 نمبر روچا وې او ته د سٹارټ وې کله سٹارټینګ سره دا فیوز وای اویل چې لوډ زیات تا او ته فیوز کم زه راو لگو لکه د شیتا وې خصوصي خیال سوتی ہے ځکه چې اکثر کسونه باندې دا څه اوشي چې یا فیوز یې ولای به دې تور پو یا مې بیا تور ویرنګ اوس وځای زه یې مخه ویډیو شته ته شاین چې دا تور داینه دا فیوز مسله ده و دمه نقصان یې کړه ده دا کدا ډایګرام مطابق کې فیوز اچوي فرض کا دا دې شک خپل نه لګول دا 7.5 او اس دغه ته 20 ورو چاوي 30 ورو چاوي دغه مخه تور نه راایدا د کچېر مثال سلوډ روغه یا ایره تور شارټس به ودا ویرینګس وځای فیوز ونه وای ځکه چې خپلې دتا نارای تور لگاولا فیوز 7.5 لگاولا مې ته 30 ورو چو دا بیا نه چاله ری دا د 10 نمبر فیوز دا د دې تمې ته سه ورو چو 30 نمبر فیوز دا بیا تور وځای او فیوز نو وای ٹھیک شلا دا سه مې ته ول چې مثال دا 30 نمبر فیوز دا ازغته ته 10 نمبر ورو چو دغ لوډ جوړتا دای بیا فیوز وای نیر کپنی چې کیم ډایګرام په دته جوړ کړه دا ډایګرام دا د فیوز باکس ہے دا سه کور کړه دا فیوز باکس اٹلا دا فیوز نه شل دا وینې مثال چې کیم گاڑی چې کپنی فیوز نه پاخه هغه 30 نمبر په 30 تا 7.5 په خپل دی دا 10 15 اس کا دوزه شه مثال دا 30 ول فیوز تور هو 7.5 ته ورچو او 7.5 ول 30 ته ورچو دا چې دیره ورچا وې د 30 په ځای دا وې دا سکیږي چې ته ګاډا سٹارټ وې دا وې دا فیوز وې لیا لوډ ور کا وې دا فیوز وې ځکه چې هغه امپیر یې کم دا 7.5 تا و کدا 30 ول دې دا 7.5 په ورچو و دا یې مخ شترې شارټ شل به دا یې ورینګس وې دای چیر اپ فیوز باندې تورا ما یا ما یې و خپل ډایګرام مطابق فیوز لګایې و کچېر ګاډا فیوز وای بیا مستری تا وای یې چې مثال دا فالټر تو ګورا ځکه چې دغه د واجه اکثر به ګاډي ویرینګ اوسوي دي او ډېر غټ پرابلم جوړ شي دا د شوا د بار فیوز باکس په په دغه ګاډي شه مثال چکلت د کلندر سیټ دروازه لري کې کلندر سیټ دروازه او د سیټ څنګه د دې او ته ټیټ شه دا جیب څنګه نه دا جیب څنګه د دې او ته ټیټ شه دا ان دا شه بلا فیوز باکس لاګي دو په دغه ګاډي هو فیوز باکس باندې کاور نشته دا هو په دغه شاف فیوز نه دی مثال ځنه ګاډي دا د سٹارټینګ او د ټیپ د ډېر سامان دی فیوز نه مثال د هر فیوز مختلف مختلف پیغه دا هو چې یو یو تشایم بیا وې تو سه تا مثال لکه ویډیو ډېر ور دی او سړی د ماغه نه پولو سه دی هو مین مقصد مې دا دا چې وا فیوز باکس دا ان دادی ته پښه دا دا کولر ولا هغه دوه دغه نه یو سیټ ته دا وینه دا دې لاګي دو یو فیوز باکس دا دی پښه دا وینه دا جیب شو دا جیب سره ہے چې کی سارو تا ٹیٹ کے اور گورے دا اندا دے شلی دا شی یو فیوز باکس دا دو پښه کیلنڈر سیٹ تا پښه لاگی وی و یو فیوز باکس بار ول دو خو چې کیم فیوز اور چاہیے مثال ا فیوز دا اڑا گرام مطابق چې 15 دا به 15 رو چا 10 تا به 10 رو چا وا ډیر کا سون به ہوگا چې گاڑی سے وا مسئلہ ای بس بغون فیوز نا گاڑ وڑ رو بس به گاڑ وڑ رو چای ا گاڑ وڑ فیوز اور چا ول دا نقصان وی چې یا ویرنگ اوس وی جای ولیا مثال هغه شای فیوز کم زه راي ولوډي زیاتی به فیوز وای به توسي ته بیا پرابلم جوړ کو نر کوشش کایې چې مثال 50 4 کایې 70 کایې
डायग्राम मुताबिक तो फ्यूज तोड़ो चाहिए इंशाल्लाह तो है तो तकलीफ न मिला वेरी